افغانستان کې نظام بدلون خړی دی دا بدلون څومره او مش په کومي خوا بد دی بي د دغه بدلون سره با افغانان کومي خاطره آی لدی بدلون په داساجله توګه باندې تمواو کنه دا هغه موضوع چې د نن ورځې په ځانګړي مرکه کې د افغانستان د ولسی جرګې غړی او همدا شن سیاسي او قومي مشر خاغلی آجی صاحب میروای سیاسي په حساب سره چیر یاسنی صاحب یا ستدی مځل مله صاحب ارکللاش کورابا یاسنی صاحب کوم بدلون چیرای ماستاسو آی فکر مو کاوه بسم الله الرحمن الرحیم د دې بلون فکر خو د ډیر وخت نکه ده په دا شکل نه چې دا وشه په دې معنی چې بعضی کارونه چې موږ په ځالو حکومتونو یا په حکومت کې او په تیرې په اخیری نه اداره کې دا ټول دیتا متوجو چې ټول خلک د افغانستان چې دا وړی به شړی نشي په دا رقم چې په دې منزل کې دوی روان دي بل اخرات دغه حالت تدریجي متوقع وو خو په دغه اني صورت په دغه فوري صورت بل سواله مدارل چې بل اسوره جوګه نظام باندې تنو کړ Taliban په ټوله افغانستان باندې واکمن سول په افغانستان خو یو خبر ده یبه خوا ته او خو مرکز یان زمنګا د مملکت په هیڅ کابل د دې سکوت او د ځل نظام دمنځ وړل او د دې دغه کابل خالې کول دا هیڅ متوقع نه و د چا په فکر کې هم نه و او دیو عقل انسان ادراک نه دا ډیره لري او دغه چا حالت سره د مملکت او د خلک مخامخه کېږي دا غیر پيشبیني شو او دا یو بوهرني حالت سره د خلک مخامخه کړ او دا ډیره حالت دا دا نو یو خوا هم دې ته تیار نه و د تغییر د حکومت ته دې بلون ته تیار نه و او تحمل شودا شي د اسلامي امارت باندې هم دا شي ته تحمل شو فکر کوم او په ملت باندې هم ته تحمل شو او په ټول دولتي اورګانونو او ادارو او اشخاصو په تعليمی غیر تعليمی او اټاټاجر مطبوعاتو په کور نهي په ټول وزارتونو دي اشخاص منه دغه حالت ناګاهاني حالت او د یو ډیر بد اشراري حالت سره مخامخو او اوسمل الله الہم په ختوګه روان دي ډیر احسان توغني خود ریته حقوقی <applause> دل چې دا حالت بد خطرل شي او ډیره بینه بد توشي <applause> او ډیره زبون سرمایي به خراب شي زمونږه تعمیرات به وننيږي زمونږ اورګانونه به بد بی خسرو وننيږي خول الله الہم چې دا سوونه شو او په صلح تقریبا په صلح یعنی کړي دي د حرکت ته وګوري د دې پرخدل د د د د قدرت ته وګوري په کم شکل چې ارمان تشو وځ هم ډیرخه حالت دی د خدای د ذربار نه با په امید یو چې نورم خشي او د اسلامي امارت مشران او د اغي چرواکي د تنورم توجه کی او په خو اسلوب سره د مملکت و چلوي او کی بوزي تقریبا شلو رځ کیږي چې د قدرت له خلاص سره مخ مخيو زمشتاس اوای ډګر موضوع زمشتاس د ترڅنګ په کابل کې بانکونه باندې اقتصاد په با ټاپه د لري د دله تشکرندوی هر یو ځانته یو دلیل لري او هر یو باید په با یو جدا اينه کې وګورو مثلا د اوای ډګر بنډل خو ډیر هله پوری امره کاینه مسولیت متوجی ده د خلکومړینه حالت دغه د په دغه شکل د خلکو وشتل په دغه شکل بیروار جوړول په دغه شرق خلکو ته توهین کیدل په دغه شکل تخویف او ویرا اچول د خلکو په اسهانو کی د بلخوت چوای ویری د امریکانو ته د مسولیت متوجی ده او دلته د نوی د اسلامي امارات د نپرځای کې زکی دل او د تیر حکومت او د اورګانونو کا داخله وا کا امنیت او کا دفاع وا دغه د منځوړل <سؤال> دا پانی صورت باندې پا دا یو بلاو چې په ميدان وایره ولګیدا یو د ملوق اقتصادي چې د اقتصادي لپاره باید ډېر کوټلي او شټک غمون واخذ شي او باید اخذ شي وي د سر موږ لا چې تر اوسه پرني دی اخذ شي تر اوسه پرځې فکر کوم چې څنګه باید اخذ شي وي که ما, ما حق هو چورته ویل کیږي نو داني دی اخذ شي وي خلک د اقتصادي مشکل سره مخامخ شي بیا هم باید وایو څخه خلکو د درې ماشونو د اخستلو ورځو خبره ده یعنې دوه ماشونو ډیر اورګانونو زه د باځي خویند سره کوي د باځي ورونو سره کوي چې اگر صحه په برخه کې کار کوي یا د تعلیم په برخه کې کار کوي اوی ماشونه د درې ماشونو نې ځخستي دغه شول ورځې کې چې دا مشکل په قابل کړه ضمانه شو دغه دوه ماشوم وخت ماشو باید ورکول شي وي هر څه عاجل بیا هم زمامته او او بسالیت اوګانته او د د قدرت خاوندانو ته دلته دا متوجره د مسؤلیت او د مبرهم او هوایدا او حقاره مسؤلیت دي چې خلکو ته باید زرت زرره د آمد یا د آمدن زراعي برابرۍ کړو او دغه جبتي اصول په ځکه زبيريګه مچي حالت اقتصادي د خلکو ډېر بد دي او نور هم بد نشي بله یاسین صاحب یو مهمه مسله چې ډېر هیوادو علامه اوس او رجني چارې ټولې تقریبا په ټاپه باندې ولړټ تاسو د نن غراح څخه باور دی لیوي بانک نوٹونه نه نست چې خلک پرغه باندې راکړه ورکړه وکړي سرای شازاده باندې ورجنی اغه کارګرچې غوي بنفقه پیدا کول اغه هم باندې فکر نکوي د اقتصادي بحران پر لو رواني من په اقتصادي بحران کې و یي او کچاره جوړي زر تر زر وونکو آ دزہ دی بهر هم بدیر عميق شي او د بد شديدي شي او دا من لبد یو کلمه سره مسؤول څوک کی کچره د عميق کیږي مسؤول حقوق چې مسؤول اوغه مسؤول دي د بوخوا کوي خو غوښتل تغییر کړي نظام تغییر کړي ووښ نقطه ووښ د اسلامي امارت اراکین ته او د دې چارواکو ته متوجیده چې څومره نظر کې دی شي د نظم اعاده کی او اقتصادي نظم اعاده کی او بازار په لار واچي او د ماشین ته حرکت ورکړي بس یا سنې صاحب قدرت خلل افغانستان شل رځ کیږي چې مشرنه لري کابینات نه لري هغه څوک چې باید جواب ورکړي د جواب څوک نه ستدي مسول دلته څوک دی زبیدو يم چې مسول هغه څوک دی چې سول hộiونه کړه مسول هغه څوک دی چې بي پښتني د افغانستان خلار او اوسوم مسول تاسو چې مسولي څوک دی مسول هغه چې په داخځي ده یعنی وقایي دولتي په حساب د هفته په حساب او حتی د مې چې په حساب نشوي حساب ولې دا ټول یو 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 دور دی چې دا اول نه تر اخرې پورې حسابيږي زباید وایم چې هر څوک هر چا چې د صلحې د خبرو نه ځان اخواجی خو اچولې هر چا چې د مملکت ته پروګرام نه ورکړي هر چا چې د مملکت د مشمول پلاس کې ورکړي هغه اول درجه مسول دی او بیا ځرکر زر زرا مسولیت هنيو فوري د طالبانو یا د د د اسلامي امارت د چارواکو په غردي یا چې زرزه خبره راټول کی او او دا دا ګلم سره زره راټول کی زکه ایریګم چې منګه یو آه, ملی ناوړین سره چې اوس پکې یو دې ته عميق لارن شو خدای نه ښه چې زم تبا او बर्बाद نه بله یاسنی صاحب Taliban د ټولګډونه حکومت خبره کوي تاسو په شمول لګه نو مشر سره لیداته کړی دی څه ډول ټولګډونه حکومت ارجو کوم چې و امرهم شورا بينهم الايه دا د قران زمشان صراحت دي چې حکومت باید یا یو تسلیم د مسلمانانو او بیا د افغانانو سپدی وخت کې باید په یو مشورتي شکل راشي دا یو خبره ده فوختا سوک نشتا دا بل خبره ده د لا تعال سنت دي چی انسان ماندی تکلیف را ولي او موږ مکلف یو په یو کار چ موږ یو کو حتی چی رسل انبي عليهم صلوات و سلام هم د اسباب د دنیا نه امبرنه در چی هغه سر معجزات یو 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 معجزه به غوځره کړه ده د غیب په حيات طیبه کې دا یو خبره ټول شنو حکومت ضرور ده چې د افغانستان هم ټول اکشار بل مهمه هم ده ټول شنو یعنی ته دول اک شرط طول قومنا د طول تایفونه په کیوی خلک پاکستان کی وګوري او خلک په قدرت په د اینه کې طول ځانو وګوري خو یو شرط ډیر ضروري دی هغه څه <تصفح> او هغه دات چې په ټیکدارانو باید تقسیم نکي یو د دې مملکت د ډیرو سابقه او مشکلاتونه چې په دې شل کال کې منګه عغیر به خامخو چې هغه میراثي خبرې وي اغه دی کورنۍ پوره مر بده خبرې وي او افغانانو اصلي کليدي کارونی ته کارسمه په واقفاتہ به ظرفیت به درایتو لاس نه لاسه چنه دلودا دا یو مسله یو کریټيريا به دلودلا سو خلک چې غرد نه راغلی اغه خلک یو کریټيريا وا فلانه د فلانی زوی ده داغه کریټيريا وا فلانه د فلانی ورور ده داغه یو کریټيريا وا ظرفیت درایپ او کفایت دا باندې په نظر کې ونی ولشي او د دغه جوړښتونو نه چ خېر دیو وخت په اړه ارمازوکی راځي دا حقایق تجربه کو د هر قوم نه دی باکه فائته به با زرايتا خلک په ډیروالی سره په کسرت سره راولي او په دغه اداره کې زیورت کی, کی. چې معلوم شي چې دا څنګه مختجی او زما په زما په اند دماندګي ولاره دا افغانان ټول ځان پدی کې او ګوري خوده کې فائب خوندن د زیر فط خوندن ځان پدغه اداره کې ووګو یاسنی سپتا شویل کیږي چې په خاني حکومت چړوکه کې به پروتون حکومت کې نیوي څه په څه څرګنده ته ګورک زه دا ډیر مشکل جدي نګالم په خاني حکومت چړوادي چې باغه حکومت کې وو هغه څو کړو زه غواړم چې نتیجه په لاس ورخلم زه فکر کوم چې دلته باید د تعینات لپاره یو حقي احتساب دی یو ښه اкаўنټابليټي مو څه سا یا یو جوړښت موجود وي او هغه کسان چې پېښ نه و افسات کی لزنه درلوده د پوخانی ادارې نه ځګه کسان راولي مرحبا به هم زمو په نظر ملت دم په خوشحاله شي کاربن په روان شي او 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 اسلامي امارات دم په خوشحاله یي یو یو مهم سوال پام دی برخه کې داس ویل کې چې پاک سريت برخه کې طالبان او ګمرني کړی دي سې ویلای اتونه ول سوالي تر دې حدا پوري آتا پاپ داس ویل کې چې پر وړل باندې کابینه وزارتونه هم د دوی ترمنځ یو شل سي ودی دا ټول غډونه څه معنا ورکې અરزمېداري چې واسو د خبرمن دي سره تا هم چې اورو چې فلنجې کې تعینات شول فلانه جناب الته وزیر شو یا مهین شو خدای دې وایي د تعقید د پرېند موقت وخت لپاره دی دغه دغه راځي پر چې دا شکایت رف شي لکه دا زو ته چې وایو چې شرف رج کیږي تر څو ادارنه شته نو دې د فارق ما سوق وګماري یو سوق مواري چې د خلاف فعل اندکه کی زه امیدوارم زپجریان کې نیمه زه امیدوارم چې د کفایت او درایت په مبننه خو حکومت زړه منځ ته شي دنه وقوله مونږ ورا جناب انقلابونه غټی دي همغ سوله به لیدل بل یو مهم سوال بیا هم ستاسو خبره نيسمه درې د نړۍ لوی قدرتونه په افغانستان کې مات سيوي دي روسيا بريټانيا او د هما امریکا امه ديږي چې خو روس ته مشتاس د پرمجبندي مش تور دي چې موږ د سیاست غټون کنيو دا په مونږ تور نه ده لومړی د هر سنه خو زده اسلامي امارت اعزا او تا افراد او تا او د دې کچنو او متوسطه غټو افراد او قيادتونو مبارکي وایم خو پښتون په اتني چې دا مبارزت تنهه تنه د دې افتخارات د اسلامي امارت تحریک ته متوجې نشته د دې د دینه هم دا خبره مونږ اورېدل دا د ملت افتخارات دي الله څنګه چې دروست خلک مجاهدینو په لاس وتړي خو د ملت هر فر فر کازمون مور وا کازمون خور وا کازمون پلا ورو کازمون نکو کازمون رو ټول د ملت ټول افراد په دغه حق کې شریک دي چې ورسېخ کله د ملت ټول افراد په دغه حق کې شریک دي د امریکا د اشغال ته د پاتیکې خريد او خدا کار چا چې ډیر فعالیت کړي له هغه تر بیا هم مبارکي او مون تریا هم مبارکي او ټول نړی مسلمانانو او احرار آزاد خلکو ته دغه مبارک وي خو مونږ د انګلیسي د خپلواک د ورست د کورني او جگړو کې سره اخته مونږ روسی د خپلواک د خل نو ورستا صلحونه ګټل شو جنگل انداله کابل خراب شو افغانستان ټول خراب شو مونږ پنځوس کال شاته را شو, شا شو. و اسمه ارز د اودا خبره به هم د اسلامي امارت اعزاو او چرواکو ته متوجیده شي مخکې په هغه دور کې چې دوی راغله دوی یو اټرافیک اندر مخاری اندر تلاغله خاروان یو لکه نفوس نو دلته کابل کې ما اړتیا ډیر کم په نظر راتله د خلکو خلکو گزاره کول او شل حالت شي دغه نفوس و میلیونه دي د کابل کې برختا په کابل کې انټرنټ په کابل کې تلویزیونی میډیا دا په کابل کې پانتونی نه دي په کابل کې د نارینه او د خزینو مؤسسات دي دا یو کار روان وو د دې مسولیت دا اوس ډېر وی او د دې فرصت نن دې استفاد وکې چې افق اعلان کړی کوریدان په عملیت کې منګو تاسو چې په کار دي دلته او خلیج جامنت شول دي دوه قطب شول دي جامعې خلاصت لري چې خلاصت لري د دې ترمن بعد یو وسید یو منځګړې نقطه منځګړې نقطه منګو تاسو پیدا کو چې دا ملک یو بل سره بوتغمشي یو نقطه حل شي دا نقطه د ځنته ریدل دا نقطه تسامح دا نقطه حوصله دا نقطه د د د د اقتصادي مواردو شرکت دا نقطه د اقتصاد پیوړی کول دا نقطه د تعلیم عامول دا نقطه په هر دغه کې په د تعلیم په هرې شوبکې باید مخکې ولول شو داغه نقطه دي او دا نقطه چې د مشروع ازاده او ورکول کدا په د د د سړک د بیان پازادی کوي ک دا د مسجد شریف د د د د ولا امامي ا دی بل شخص دوبانه په په القا او کوو لټي وي او ک دا نقطه په هانتون کوي خلکو تبه آزاداني ورکو د اسلامي چوکاټ او دا اغا دا آزاداني چی چې مونږ حضور صلى الله عليه وسلم په وخت انتقادات شي وي په هغه وخت کې خبر او لري شوي په هغه وقته مخالفت شوه په هغه وقته تحمل و هم د سړي سيدنا ابو بکر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي او د نورو صحابه رضوان الله اجمعین په وختونو کې د ازادي او دلته د ازادي فرق پاید مونږ وکړو د شنو چې دبل چا د شرف په پامه پم پم مالو دل سره ځانته ونج دا خو ازادي ده بعض شي نه په غرد کې کیږي لکه بعض ودو نه چې دا نوې صلاحات د وادر غلي دي د نړی د نړی سلواده د خزر د خزر سلواده دا کوم د اخلاق نه د بشريت نه د افغانيت نه د اسلامي په چوکاټ کېسته هغه شین نو باید دغه شین نو باید په سخته مخنیوي وکړو خو د بیان ازادي د چوکاټ په حضور کې چې د بلچه ازادي نمختلو دغه باید دلتا پیاده کړو بل مخک محمد تولګډونه حکومت ته اشاره وکړه کچی رامنستاني ساده حکومت به غیره هرڅو ځان و ګوري پخلی به تیوي على قبد خلق ور سره کمبي کومك بدخل کو سره کمبي زرجه سازی به ډیره کمزوري وبي او بل اخر دا مزلبه په یو ډیر کوم حالت کې منګه تایکو چې داغي به خير أو،, او مرغوب او د علاقي ور نتایجو پېلي ونه لري بلور یو مهمه مساله د طالبانو اړیکې دی لا سیمه نړي او غووند هيوادو نو سره څوبایت وسه دنیا سل کال په خويا 200 کال په خو دنیا نه ده په دې معنا چې په هند يا لاهور يا سفهان يا سمرقند کې کوم کار کیدو کړونو په تیریل چمګو تاسو په کابل کې خبري دي چې په قندهار کې کوم کار کیدو میاش په تیریل چمګو تاسو په کابل کې خبري دي اوس خواله خبره را نه شي وي چې په کابل او په دنیا کې خل خبر وي دا نړیوال کله د مردو چې وره دا مزیدل نشوي دي سره نو د علایق او د گاونډینو سره په نوم نه سر کی او د سیمې سره په دوم سر کی او د بنللی جامعه سره په دریم کې د دین لا بودی دا او د دې نشه چاره نشته هرڅه دوتر دغه بیر من بيته احیا کو سره کم کولې سودغه احیا کو Taliban تر دې راه ده پوری نړیوال جنې اصول لري چاوی سره Taliban مخالفت درلود تعبیر د اسلام د معتدل تعبیر دی اصلا په اصل کې او تفسیر یې اماغه اصلي اعدلوه واقلوا للتقوى زبید ارجو کوم چی من بعد د دین تعبیر د دی ډیر سخت شی ونی کو دا آسان دی یو خدای له معاندین د اسلام درس لپاره خبره جوړی چی دا که ددا فقط چې بلا مونته منسوب دی کازمو تاریخ کې کازمو یې تر عادی کازمو مذهب دی کازمو جهاد دی هغه ته دوی بدګوري دا ځانته حق پر کوي چې مونږ خوري د دنیا فراعینی ولا مسلمانان دا کار کوي خو بیا هم د حکومت د طالبانو اسلامي تحریک او د امارت اسلامي جوړښتونه باید په نظر کې ونی شي چې مونږه ضرورتونه لډو چې په دغه د دنیاګي په دغه کلی کې سره دی او کول په هیڅ و و سیګو مngx بوندي سره ماخو دا گزاره د خپل حرز او د خپل عزت او د خپل نفس د خپل حفس د دین ا پساته سره دا وساتو خود دنیا سره زمنګ د علايقنا لا بودي دا او چار نه شته بل دا اوس په افغانستان کې اکثریت هيوادو خپل سفارتونه تړلې دي شپش چلويشت هيوادو دلته سفارتونه درلودل اوس اکثریت توې لیسو چې باندې نه ریوال سره ډیپلوماټیک ايدي کې سب اتسنګي باندې ورغه ویل سي بيرته زبر از وکم دغه یو حیولاوه یو ایرهابو یو تبلیغمو چې د زمونږ د اول د افغانانو په اساسو کې کېنه ولې او چې د امرت اسلامی قوتونو بر راځي او دلته به دا وځه بالکل بدلای تلوص خل الله الرحم د ذات چې ناشتي د د ازادې او مظهر د د ازادې او معاملې دا ما تاسو په بري په کابل کې چاني ول چې جیژنې جکشا او تال تکینا پدې اعتراض سره په لار کې هم کمزېته کتله لېما چې فخاني ته کتله لېما کله ننوت يم د مملکت ته زړه یو مرزي په خاطر په خارج کېو ما د دغه تحول نه 15 دمه خطر لېوم خو راغلم او ما سره پدې محبت او قوت او ورګلوي د افغان د مسلمان په حس معامله کړی یو خدای راچی د خلکو تبلیغات دی د بل درجه شلکل نه فاصله دا هم یو ناشنۍ ورپېداته زوبایدوائمچی د استرار حالت وو خارجيانو هم چې څوګل ډیر غټ مسولیت دوی ته متوجی ده من افغانانو کو نوګو چې تاسو رشید از مملکتش غل کوي نسې حالت بد راغې او اغا د دغه حالت د د د د راتوب نتیجه کې سفرا سفیران او هر څو شو سفارتونه وټر شو زوباید عرض وکم چې من باید وځای اوس برابر کوو هغه مجبوریاتونه لري چې د سفرتون خلاص کی دا د یو سره حالت دي او ما ځورم چې ضرب د ضرب د کلمه ختم شي او دا غي ډیپلوماتي تواجود موجودت به په افغانستان کې به دا چې همدارنګا زموږ تواجود په دنیا کې په ډیر قوی بಾದ مطرح کو طالبان له نړیوالو غاړي چې پر رسميات باندې وپیژنې د دغله پارابايت څنګه مونږ واښتل سي زه باید وایم چې ما درته ویل کومګه د خپل اسلامي اصول په عدالت سره تطبیقو حريات او ازادي خلکو ته ورکه چې د دین د عرف نه زوایم د دیموکراسي دا, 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 دا عرف نه زوایم د لته یو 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 موازیه پداکیجی زمنګا او دا غي د شوهار ترمن چې منګه مغه خپل دیموکراسي له دودو خو حقوق د خو حقوق څه کبه او تاسو د جاهلیت دورې تلال شو د حضور صلی الله علیه وسلم د آه مبارك بعثتنا مخك من جوجورو جزيرة العرب بس شكل حضور صلى الله عليه وسلم بحكمت أو بحسن موعزي سرا ده قرآن پر اتقو ده غير ده احكام پر هر چا تقبل حق ورشيد سيدتنا عيشة بكم کم زي كنوا چه اغا ده حضور صلى الله عليه وسلم نو موږ په مواردکه چې عملونه و سيدې زنه خديجه هغه سوکوه چې دا غې د مال او د پیسو او د شادت د برکت د غدین دین نقطې ته رسوله او غور ته تعالی یو د مسبباته ګرځولله نو موږ باید د خو حقوق په هم اغندزه د جامعه مختلفه اکشارو لراته تا دوهم دا مال پر موږ نه جواب غندې بوګنوون کړه او داوا چې د مجاهدینو پر اٹاک سره زمنګ سک او هندوان وچنداندارانو د خبرن راړه دا اوسن چیزی د معلم معلم حالت د زماده لپاره حتا دیم باید راوګر جی د غزانان چې تدی دیم باید راوګر جی دا ځانته د د اسلامي امرت د افراد او دغه وظیفه نه ده بلکې دا زموسته لازمی وظیفه چې د خپل وطن احمار تعمیر لپاره کار وکړي بل امریکا افغانستان ته تصور کړل خپل ځانته څو اخستل کله چې یو س پر مختګونه نشوي اگر سركون جوړول په هندوون را کول د غیبتواجد کې د به هم د نه انصافي یو خبره اسغالګر وو پدې کې شک نشته من نوړه وخت پدې کې شک نشته من بارونه وکړه پدې کې شک نشته افغانستان کې جنگ ممتد شو وګ شو شلو کالو ته لر پدې کې شک نشته په دې د مخکنيو سابق دا غي دا زا كا هم د لوځي جګ ماوجوده داغي د غیري موجودت په صورت کې متأسفه نه و ډېر مسوله چیز په خپل ځان چوم په خپل خلکو چوم دا یو مسله دلته اوسه شې هم داغله کاسمتیک څه هم سره أغلي وی خپل امریکایان داغي په پروژو په تعمیراتی پروژو په بنسټونو هم انتقاد کوي داغي ټول موسسي په انتقاد کې چې دا پور نه و ډېر څه مخه وام غسن ډېر خلک زمونږه ا برن واشر زمون کلچر هم تغیر وک دا خبروی خودزان سره امریکا په با دې byteArray موږ او تاسو اعتراف وکو چې زمونږ لپاره افتخار ویو کني خدای له لپاره د خجلان د خیالست دې چې په افغانستان کې مقتدق ناکام شو او د شپږ پتیار کې د افغانستان سره لړ تیرته وکړه د څلور کلونی جګړه یا کشاله د پایترا سول لپاره bait له دغه وتلو د امریکا سره bait څه زده

قومي جوړښتونه دلته په یو ملی جوړښت بدل شو بدل کو او د دې نه یو ملت سره سره ساس کو داغه مشکل چې اوس په پنشیر کې ده خو <متحدث> دا یو چې زر د صلح درنه دغه ته ما اشاره کوله ان اوس دغه اختلاف را پورته سوی دی دوخې دربار نه لاس په دوایم چې زر ختم شي ځکه <متحدث> <دا> ختم نشي <متحدث> ختم نشي دا یو مشکل دی دا او کلمه ته پینځه کسانیو قسم پکې دمن زولاخ شو دا, دا, پا دا, دا وینې تو شی دي حساب او د دې کتاب وسو کوړ کیږي زه فکر کوم چې هر څه وتر په صلح هدا مسأله حل شي د ځان تیرې د خلکو د صبر د خاطر دا می سوال دی چې دا قضيه باید حل کو وتر زه را او د یو صلح په ګلم او په تګر باید موږ تاسې کینو چې اگر ټول افغانانو ته پي او در せو نظام جوړ شي چې هر افغان پاکستان حر آزاد مستقلی خپلواک احساس کړي راتلون کې څنګه ګوري اغه ترچې ډیر خلک پیغ اړه باندې يو په تشويش کې دي هم دا اوس ځوانان په تشويش کې دي شتینه په تشويش کې او هغه کسان چې په خاني حکومت کې کار کوي دي هغه هم په تشويش کې زه غواړم چې هغه کلیشې شيونه چې موږ هغه ته ډیر زيات خوشاله و کې دې سره پلو عميقو مسائلو سره وګورې دا ډیره ضروري خبره ده په دې معنا په دې معنا د خوځو حقوق نمائندګي په سو خوځو کول په افغانستان کې د خوځو شولت کښ په سو فیصد کې و ځاله تصویر چې هتا په انتخاباتو کې د کم شکل وو د جینو توه چاکو او په حقیقت کې زمون خزینه قشون چې زمېده 50% خواجه یا زیاتګه یا زیات کم تشکیلې وی د دې وطن په آبادی کې باید وندولري د اسلام د واره دن په چوکاټ کې په دې معنی مونږه اځه حدي مسایل هم لرو دنیا هم لرو ګوڼ ځانم لرو شبي اسلامي او اسلامي حکومتونه م لرو او دم درلوده چې دیو فعال انسان کیاغه خېزینه وی او کاغه ناري نه وی داغي نقش پر جامعه کی دا په کوم اندازې وي بله یو په کوم اندازې وي بله بیا هم راتلون کېڅنګ ګوري مرزو که چیزه یا خوشبينه سره ایم یو شولایم د ځوانانو ته بیا هم تکراروم دی خوندته دی میندته دی ورونوته دی اولادونوته چې راځي په لږ د دې مملکت نه موزي او دا مملکت سرجوړ کی لا سونه سره ورکی لکه دغه من کار واخلې من غوا تا شوری دي چې دا دغه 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 یو بلا شکر چې زه مونږ په دز کې چلتبر طالبانو اسلامي امانت راځي من غوا تا شوګته چې مو تا جن تریونکو ملاندو ازه دی هم لرو او امن هم لرو یا سن حساب تاسو یې شارو کله چې خوشبينه یاستې دا خوشبيني د کوم ځای څخه پیدا کیږي د دې 45 دي شو زی د امن ساتول دا 45 دي شو دې تیر شي بي دي هیڅ چاته ځرنه نه درته الا یو زینم کې کوم کار غالي مسولانه شوي اغم ډیر کم په دې خر کې خلکو د توقو د لودا یا د ویره د لودا چې په صلاحو کسان په دې حالت کې شهیدان شي او په صلاحو کسان بمړي شي او په صلاحو کسان په زخميان شي او په صلاحو کوره ورا شي صلی الله عليه وسلم تر اوسه خو دا انګلیزی په څیر ډېر هموار او سموت روان دي ترڅو خو چې راغله دي او مونږ اقتصادي مشکلات لرو مونږ د جګې شک نشته زبنګ بنور او د ژوند په نورو د صحت په برخه کې د ترانسپورټ په برخه کې د خدماتو په برخه کې و مشکلات او جدي مشکلات لرو خدای خو دوی شي نو خلک شي تاسو په دې کې صرف د ژوند لپاره کافي دي نه نه وبدغه وخت چې ډیره توقده چې بیا امنیتی برابر شي دلته امنیت راغلی په کابل کې مشخونړی بریډونو شاهدان وو دا بریډونه د څه پیغام ورکړي بدغه خبره کې اوسم مشکلات شته دا مشکلات خو د دې مشکلات نه دي دا د خلکو او د اسلامي امارات په ګډه وظیفہ ده چې متثر لا سونه او متدا ونغړي او د وطن د کلی امنيت لپاره په پا صداقت او د کور د کوسی د کلی د خار د قديد او لسوالي د امنيت لپاره خلک سره رايغ شو ان شاء الله دا وضع حقيقي او عوام يعني افغانان په مجموع کې د اساسو کې چې امارت زماده حکومت زماده او زه د حکومت دم دلته حقوق او واجبات په موازي ډول په حق ډول سره تدبقیږي دا مشكلات د منځځي یاسینی صاحب د افغانانو کارخانه کې به څه ووسیږي وعده دې منلی خبره کول و وزارت منلی لپاره خبره کول د خدای لپاره انصاف د غدر مخنیوي د بدو کسانو تجیزل په امپ مساجد کې امپ وړو دو دا دا افغانانو, ا مجالس کې او هم په کټو مجالس کې او هم د دوه وروزي فضا چې افغانانو هادی افغانانو له کومه غوندي او دا امر د اراکینو او د نورو سیاسي نو چې د تسامو سرکار والی او د اخلاص باندې د افغانستان د آینده په فکر شي او په عمل شي د فکر نه ستو په عمل لاس پوریږي ورستی پیغام دی پیغام مې درچی ملي وحدت باندې تدیرجات ضرور دي مې د نه افغانستان افغانستان نه دی افغانستان یو باغدي ځ هر قسم ګولام بکشته زمو قومونه ده هر ګول آ... نومندګی کوي او کډغه نه یي ک خلک په کنيو ځکه خو هغه یو شیر د شاعر وای چی طارق آ... بن نجات چی لاړو د اسپانی آ... ساحل او تورسیری چی هر ملک ملک ماس که ملک, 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 ملک خدای ماس وې پیغام درته چې د خاريج نه پليس دخله د خلک راوږدي خپل وطن سره جوړ کی طالب شعبانو د اسلامي آ... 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 امارات عزا و اراکین تمیداره چې پر فرق دلی سره کو اودی کولی دا یعنی دديده وسني کومګه د قياس کو په د کم موده کې د دي په اوږدي موده دلي توجه رټک د دې خوشاله ما او د خلکو سره ډیر خو زیات کړي دي مونږ باید خپل خاتونه ک زمینی دي که هوایی دي د دنیا سره اخلاص کو خلکو ته موارد د صحت برابر چی دي تعلیم برابر چی خو راغتا قومي او سیاسي مشره دولسي جلګي غړې خاګلې مروي سیاسي حساب له تاسو نړي من نه کوو را بحث وکړو